بسم الله الرحمن الرحيم. وآتينا أو من غوركو وآتينا أو من غوركو موسى عليه السلام تا الكتاب التوراة وجعلناه أو أم غرزو دا توراة أو جوڑ مكو دا توراة يا أم غرزو دا موسى عليه الصلاة والسلام هدن هداية هدن راهنما لبني إسرائيل دا بني إسرائيل دا بارا ألا تتخذوا دا چې تاسو منی سي الله تتخذو ان دا لا تتخذو چې تاسو منی سي من دوني زمانه علاوه وکیلا سکار ساز ذریت من اے دا اغچا اولاد ذریت من یا ذریت من اے اولاد دا اغچا حملنا چې مونږ بار کړو حملنا چې مونږ چوت کړو مع نوح نوح علیہ الصلوۃ والسلام سره انه بشك نوح عليه الصلاه والسلام كان عبدا بندا شكورا شكر گزار ډیر زیات شکر گزار وقضينا امغه فیصله وکړه وقضينا امغه خبر ورکو وقضينا امغه اعلان وکړو وقضينا امغه خبر ورکو الى بني اسرائيل بني اسرائيل ته في الكتاب په تورات کې لتفسدن جت خام خابت او فساد خوروي في الارض پزمکك مرتين دوزلي مرتين ذكرتي ولتعلن او خام خابتا سركشكيگه علوا كبيرا لو سركش ولتعلن او تاسبا سركشكيگه علوا سركشي كبيرا لو فاذا جاء وعد اولاهما فاذا هركلا جاء چرالا فاذا هركلا جاء چراشي وعد اولاهما پدوانو کی یو وعدا جاء چراشي وعدو وعدا اولاهما يود دي دوانونا اولنه دي دوانونا فإذا جاء وعدو اولاهما کله چې پدو وعدو کې ډومبه وعد راشي نو بعثنا مون براپور تکو علیکم پتا سو باندې عباد لنا خپل بندگان عباد لنا خپل بندگان پرمه تباس کړه چې عبادنا عباد لنا کې فرق اولی بأسن نو بعثنا مون براپور تکو علیکم پتا سو باندې عبادن بندگان لنا زمون بندگان اولی بأسن شدیدن دا بڑیر طاقتوری اولی بأسن شدیدن دا بڑیر جنگجوی اولی بأسن شدیدن دا بسخ جنگ ببری اولی بأسن دی بجنگ والی شدیدن سخت فجاسو دی بننوزی فجاسو دی بجاسوسی کئی فجاسو دی بننوزی خلال الدیار د کورونو منستا خلال الدیاری د کورونو منستا وکانا اوه دا خبر وعدن وعدم مفعولا کلی شوی وکانا وعدم مفعولا او دا خبر فیصله شوی و او دا وعده کلی شوی و دا اغا یو خبر و چی اللہ جل شانو ذکر کوله چی تازو که نافرمانی وکلا مون با تورات که دا ویدیو نو مون با تازو لسزا در کوز مون بندگان بس تازو کورون تا درنوزی و تازو با کوترکی دا غړوم به بیا الله وی چې کله دا مسله وشوه نو ثم رددنا لکم الکره علیهم په دغې خلکو باندې بیا دوباره تاسو لما فتح او غلبه درکړه ثم بیا رددنا مونږ واپس کړه ثم بیا رددنا مونږ واپس کړه لکم تاسو ته الکره غلبه الکره نوبت الکره نمبر هلک وی زما نمبر دی زما پښتو کې ورته وایي زما وار دی صحیح ده ثم بیا رددنا مونږ واپس کړل لکم ستاسو دپاره الکره غلبه علیهم په دې خلکو باندې و امددناکم او ستاسو امداد مې وکړو بی اموال په مالونو و بنینا او په بچو باندې یعنی تاسو مې ډیر کړل و جعلناکم او تاسو مونږ وګرځولې اکثره زیات نفیرن په نفری کې په ملاتړو کې و جعلناکم او تاسو مونږ جوړ کړل اکثره نفیره اکثر زیات نفیرن په نفری کې نفر پیژنې په انسانانو کې په ملاتړو کې ان احسنتم که تاسو ښه وکړه ان احسنتم که تاسو ښېګړه وکړه نو احسنتم تاسو ښېګړه وکړه لانفسکم د خپلې فائدې دپاره و ان اساتم او که تاسو بدی وکړه فلاها نو دام ستاسو د نفسونو دپاره فاذا هر کله جاء چې راله یا فاذا جاء هر کله چې راشي وعد الاخرتی اغه دویم وعده دویم خبره شروع فاذا هر کله جاء چې راشي وعد الاخرتی
هغه اخرنه خبره هغه اخرنه وعده اخرنه اعلان اخرنه خبره اروستنه دویمه خبره نو بیا به مونږ په تاسو باندې خپل سبندګان راپورته کړو هغه به څه کوي لیسو او د دې دپاره چې وران کړي وجوهکم ستاسو مخونه لیسو او د دې دپاره چې وران کړي وجوهکم ستاسو مخونه وليدخل المسجد او د دې دپاره چې هغوی داخل شي جومات ته مسجد اقصی یا د بیت المقدس یاد وليدخلوا او دپاره دې چې داخل شي دي المسجد مسجد ته کما دخلوه لکه څنګه چې داخل شوي دوی اول مرة په لومړي ځل وليتبروا د دې دپاره چې هلاک کړي وليتبروا د دې دپاره چې کسکر کړي د دې دپاره چې ټوټې ټوټې کړي وليتبروا چې برباد کړي ما هغه څه علو چې په کوم څیز د دې وس بر دی وليتبروا چې دوی هلاک کړي ما هغه څیز علو چې دوی په وس بر کېږي تدبیرا هلاکول عسا امید دی ربکم ستاسو د رب نه عسا خایږي عسا امید دی توقع د ربکم ستاسو د رب نه ان یرحمکم دا چې په تاسو رحم وکړي و ان عدتم خو که تاسو خپل رذیلتوب ته واپس شوې و ان عدتم که تاسو واپس شوې نو عدنا موږ به هم واپس شو الله وایي تاسو خو په خپل سرکشۍ کې واپس شوې را واپس شوې خپل ګنا ته نو الله به هم خپل عذاب ته را واپس شي و ان عدتم که چېرې تاسو واپس شوې نو عدنا موږ به هم واپس شو وجعلنا او موږ جوړ کړی دی جهنما جهنم وجعلنا موږ تیار کړی دی جهنما جهنم للکافرین د کافرانو دپاره حصیرا قیدخانه حصیرا بندیوان حصیرا زندان حصیرا بندیخانه حصیرا جیل وجعلنا موږ جوړ کړی جهنما جهنم للکافرین د کافرو دپاره حصیرا قیدخانه دغه ځای پورې موږ پرون هغه ترجمه کړې وه سوري موږ سبق ناظره ویلې وه او تفسیر مو ویلې وه دي او خلاصه د دې سبق هغه اسانه ده هغه الله جل شانو همدغه خبره ذکر کوي چې کم خلق ښی نه هغوی ته زه کرامت ورکوم عزت ورته ورکوم او کم خلق چې بدي بس هغه زه ناکامه کوم خرابو مې سزا وله ورکوم دا خلاصه وه دغه ټول سبق او الله وایي چې کله هم تاسو ښه کېږي زه به هم ښه کومه او کلم خرابېږي زه به هم خرابوم دا تقدیر الله د انسان په لاس کېږدلی دی دا تقدیر نه دا الله د انسان په لاس کېږدلی دا ټول صورت دقه وایي مونږ ته که ته څنګه ځان دپاره غواړې الله هغه شان تا ته اسانوي که ته ښه غواړې الله ښه اسان کړي او که ته بد غواړې الله بد اسان کړي الله به دې ټول سبق کې دغه خبره آخري خبره چې مې تاسو ته ذکر کړې وه په دې آیتونو مبارکو کې هغه د بیت المقدس باره کې وه چې بیت المقدس او بیت الله دا د الله دوه کورونه دي چې د ټولو جوماتونو اصل او د ټولو جوماتونو بنیاد بیت الله او بیت المقدس او د چا په مخکینی زمانو کې بیت الله قبله تیره شوې او د چا بیت المقدس تیر شوې او د دې امت دواړه قبله تیرې شوې داسې وه مسله خو الله جل شانه د دې چې کوم حفاظت ته دا هغې طریقۍ کار د الله جل شانو په تاریخ کې مختلف دی که یو طرف ته بیت الله شریف ته وګورو نو که د هغې ته چا نقصان رسولی دی الله جل شانو ډېر زر ختم کړی دی او اکثر مونږ چې څه ته وایو چې براه راست الله جل شانو څوک هلاکوي هغه چلې د خلکو سره کړ څه واسطه او څه سبب به وي لکه کله ابابیل راولېږلې مرغۍ راولېږلې نو خلک یې پرې هلاک کړل کله انسانان راولېږل بس انسانان یې پرې هلاک کړل چا دغه جومات ته نقصان رسول د حفاظت شکل د بیت الله دا دی او د حفاظت شکل هغه د بیت المقدس هغه داسې نه دی څنګه چې الله جل شانه د نورو کتابونو ذمه داري نه ده اغستې نو هغه بدل نه بدل شو دغه شان د بیت المقدس د هغې ښکاري تاریخ دا وایي چې د هغې ذمهواري نه ده اغستې نه بدلېږي را بدلېږي او چې د قرآن مجید د حفاظت ذمواري واغسته نو هغه شانتي ورسره د بیت الله ذمواري مو واغسته معلومیږي داسې چېرته شته نه چا داسې لیکلی چې واقع داسې شوې ده خو معلومیږي داسې د بیت الله د قرآن مجید سره حفاظت ته بیت الله مو او د نورو کتابونو سره حفاظت
د بیت المقدس ونکو او د بیت المق... مق... بیت المقدس چې دا یو معما وګرځول د خلکو ومنځ او د خلکو امتحان په الله جل شانو ویلي او مسلمان ته وایي که ته خرابیږي که ته ورانیږي او د دغې څیز حفاظت نه کوې نو الله به تا ذلیل او رسوا کړي او که ته ټیکیږي نو الله جل شانو به دغه ځای حکمراني تاله درکړي دا هر څه بسته وي. دا یو لوی سبق مونږ ته ښکاري د ټول تاریخ نه کم چې پرونی سبق کې هغه مونږ ذکر او مسلمان دې ته اوس هم سوچ نه کوي چې الله جل شانه هلته خلکو باندې عذاب راوستی دی او هغوی له سزا ورکوي خو دلته د زمونږ دا قوم الله جل شانه د دې امتحان لي چې د هغوی دپاره دي څه کوي. داسې نه ده ګورئ چې په هغوی رایې په بل چا نه شي راتلی. دا د الله جل شانه طاقت ته او د الله جل شانه خوښه ده چې څنګه کوي څوک ته تپوس نه شي کولی. البته د یو قانون د لاندې د قانون تحت د الله جل شانه دا یو مسله ده چې په یو ځای کې مسلمان په تکلیف باندې نو بل مسلمان به د هغه سره د همدردۍ اظهار کوي. یو مسلمان په تکلیف کې نو بل مسلمان هغه هم په تکلیف کې وایي چې ولې د سره دا کېږي. مسلمان به په دې باندې خفه کېږي ځکه مسلمانان هغه د یو جسد په شانتې دي د یو جسم په شان. که ګوتې خوږېږي ټول جسم یې په تکلیف کې، که سر یې خوږېږي ټول جسم یې په تکلیف کې، که سترګې خوږېږي ټول جسم یې په تکلیف. لکه مسلمان د فلسطین ته تکلیف رسي نو په دې پکار ده چې ټول مسلمانان خفه شي چې دا څه کېږي. خو مسلمان خو په خپلې مستۍ کې او په خپله نقالۍ کې لګېدلی. مستي خو ستاسو د وړاندې ده د کرکټ په شکل کې، د فوټبال په شکل کې، د هاکی په شکل کې، د ټک ټاک په شکل کې، د فیسبوک په شکل کې، د پیسو د ګټلو په شکل کې. هغه مستي په خپل ځای باندې ده، پروا نه کوي. هغه هم نشي کولی چې خلک ورته ووایي چې یاره دا پلانکي ملک پروډکټ دی او صرف د خپل ایمان چې ستا کومه جذبه ده د هغې صرف اظهار وکړه بس. په دې سم نه کېږي که مونږ د هغې د پروډکټس نه بایکاټ وکړو هېڅ سم نه کېږي. او خپل نیت هغه خو مونږ ظاهره وکړه نه. آیا یو قصه مشهوره ده، قصه ده ابراهیم علیه السلام اور ته وغورځېدو تورانکه راغلې وه او په هغې ساس کېکو او دغه شانتې کربوړی راغلی و. کربوړی هغه ورته پوکی و. الله جل شانو د خلکو په زړونو کې د کربوړي نفرت وغورځو بدی شي او د تورانکې محبت یې پکې وغورځو. دا یو خبره کېږي د تورانکې په یو ساس کې باندې هغه اور نه مړ کېدو کوم چې شپږ میاشتې خشاک نه جوړ شوی اور. خو هغې خپل صرف نیت ښودو الله جل شانو ولې اجر ور الله ولې یو مقام او مرتبه ورکړه. د کربوړې په معمولي شان دی هغه دو نه وي د هغه په پوکي باندې څه کېږي. دونه غټ اور نه تازه کېدو خو مخکې نه تازه تازه بس تازه شي. خو هغه خپل نیت ښودو الله ذلیل او رسوا کړو. دا قصې چې کومې منځ ته راځي خلک دته قصې کوي د دې قصو کې یو عبرت وي. ضروري نه ده چې دا واقع داسې شوې ده، ضروري نه ده، هېڅ ضروري نه ده. او دا یو حقیقت حال دی چې انسان هغه د خپل کم از کم د خپلې همدردۍ اظهار خو کې د چا سره کنه. دویم مسلمان د دې مستۍ سره سره په نقالۍ کې لګېدلی. څنګه په نقالۍ کې؟ په ایمیټیشن کې پردی نقل کوي. څه کوي؟ پردی نقل کوي. او عجیبه خبره دا ده چې د ټول نه ګندترین انسانان د هغې نقل کوي دي. د کمو انسانانو د ګندترین او بلواسطه هم کوي او بلا واسطه هم کوي. مثال درکو په پاکستان کې فلم انډسټری ده کنه، دا د چا نقل دی؟ د هندوستان نقل دی. څه دی؟ د هندوستان نقل دی. د دې کاروبارونه د هندوستان نقل دي، د دې فلمونه د هندوستان نقل دي، د دې ډرامې د هندوستان نقل دي. دا ټول د هندوستان نه راپورته شوي او دې خلکو کې رایج دي. رسم و رواج هم ټول څه دی د هندوانو دی، د هغې خلکو. او هغه خلک فالو کوي څوک؟ انګریزان، یورپ فالو کوي. نو په ځینې سیزونو کې دې خلکو نقالی کوي د هندوانو او په ځینو د هندوستانیانو، هندوانو د هندوستانیانو. او په ځینې سیزونو کې نقالی کوي د یورپیانو، د یورپ والا کم خلک دي که نه، د هغې نقل کوي. او په دې ورته ځان خخ کاري، په دې ورته ځان خنخ کاري. زه مسلمان یم دومره بدتره شوی دی په دې ورته لکه ځان خنخ کاري چې زه د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم امتی یم. په ږیره کې ورته ځان خنخ کاري، په ټوپۍ کې ورته ځان خنخ کاري، په اسلامي طور طریقو کې ورته ځان خنخ کاري او د غیر په طریقو کې ورته ځان ښکلی ښکاري. زه حیران یم چې دا په دې خلکو څه شوي. د چا نه متاثر دي؟ لکه د انډیا د ایکټرانو نه، د هغې د ایکټرسز نه، د هالیوډ او د بالیوډ د ایکټرانو نه،
هغینه متاثر نه چې کله دا نقاله شروع شي او دا مسته شروع شي نه الله جل شانو داسې قومونه ذلیل کوي نو هغه خلق هغه خو صرف الله جل شانو مونږ ته یو معمه جوړه کړې ده الله جل شانو په زمونږ امتحان لی په فلسطینیانو باندې نور زمونږ څه کردار دی الله جل شانو هغه مونږ ته ښیي او الله جل شانو دا غاړې غاړې مونږ ته وایي چې سم شي سم شي سم شي سم شي او یو ورځ به راشي دا حالت په زمونږ کې چې نن کوم حالت تاغي دی او هغه به بیا مونږ ته ګوري او هغه په خپل پی ایس ایل کې مشغول وي خپل کرکټ کې به مشغول وي خپل فټبال کې به مشغول وي نو ولې انسان کم از کم انسان خپل نیت تاغي اظهار وکړي که نه چې ما له څه په کار دغې ځای پورې دا خبره دا ذکر شوه خدای مسلمانانو دین اسلام مکمل ضابط حیات دی په دې کې کامیابي ده په بل څیز کې کامیابي نشته دا مونږ د ځان نه وایو وروسته آیت مبارکه را روان نو دوه قسمه فرقې نننی سبق ډېر عجیبه دی دوه قسمه ډلې هغه مخکې ذکر شوې یو هغه ډله ذکر شو چې هغه کرامت والا وه د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په شکل کې چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم له الله ډېر لوی عزت او ډېر لوی مقام او ډېر لوی مرتبه هغه ورکړې وه د بیت الله نه بیت المقدس پورې بوتله بیا وله د اسمانونو چکر ورکو او د جنت او جهنم دا ټول مناظر او د قدرت علامې دا نبی علیه الصلاة والسلام وکتي دا یو عزت و بل د عزت په مثال کې الله جل شانو حضرت موسی پیش کو حضرت نوح پیش کو علیهم السلام چې موسی علیه السلام له ما کتاب ورکړی قانون مې ورکړی و کامیابي په قانون کې ده او دغه قانون باندې محمد رسول الله هم عمل کړی حضرت نوح علیه الصلاة والسلام هم عمل کړی ځکه محمد رسول الله هم کامیاب شو ځکه موسی هم کامیاب شو او دغه شانتي نوح هم کامیاب شو علیهم الصلوات والتسلیمات دا خلک کامیاب او بل طرف ته بل ډله ذکر شوه د بنی اسرائیلو چې الله جل شانو دی حرکت کړی الله جل شانو د خپل عذاب په شکل کې دی ته ښودلې ده نو یو طرف ته ذلیل خلک ذکر کړه چې هغه یهود دی هغه بنی اسرائیل دی هغه ذلیل خلک ذکر کړه او بل طرف ته الله جل شانه هغه قیمتي کرامت والا خلک ذکر کړه نو سوال دا راغی چې دا کامیابی پس ملاویږي او د ناکامۍ نه به مونږ ځان څنګه بچ کوو یو قانون خو پکار دی که نه هغه انسان اپناو کینو چې پاغي کامیاب شي او د ناکامۍ نه بچ د هر قسم کامیابی هر قسم کامیابی د پلاس راشي او هر قسم ناکامۍ نه دی بچ څنګه بکی الله ورپسې او فرمای ان هاذا القران يهدي للتي هي اقوم ان هاذا القران بشک دا قران مجید چې دی يهدي للتي دا انسان ته هغه لار خي هي اقوم چې هغه د ټولو نه زیاته نه غلاري اقوم افعلو صیغه د اسم تفضیل دی ته وایي سپرلیټیو ډیګري د دې د پاسه ډیګري بله نه بله ډیګري د دې د پاسه هغه نه نو هغه لار انسان ته قرآن مجید ښیي چې د هغې نه باندې لار بله هغه نه نو ان هذا القرآن بېشکه دا قرآن نو ذریعه د کامیابۍ ذکر کړه او ذریعه ذکر کړه د ناکامۍ نه د بچ کېدو چې په څه باندې به بچ کېږي او په څه باندې به کامیابېږي نو ان هذا القرآن بېشکه دا قرآن مجید یهدی دا ښیي للتی هغه لار هی اقوم چې هغه د ټولو نه نیغه لار ده دا دې فایده الله جل شانه دی بنیاد وګرځو څه بنیاد وګرځو قرآن مجید بنیاد وګرځو قرآن مجید ډېر عظیم کتاب ده ډېر عظیم نبی کریم صلی الله علیه وسلم وفرمایل یو څو مختلف روایتونه راجمع کوم یو ځای کې درته ښیم د حضرت علی رضی الله تعالی عنہ د حضرت عبدالله بن مسعود رضی الله تعالی عنہ او د حضرت ابن عباس رضی الله تعالی عنہ یا رسول الله نبی علیہ السلام وفرمایل پتا صبح فتنی او ازمائشون راضی پتا صبح حالات داس راضی چې تاسو به تباہ و برباد شه تاسو به ذلیل او رسوا شه تاسو مثال هغه به سیلاب د خشا کی هیڅ حیثیت پس تاسو پاتې نشي صحابی تپوس کو یا رسول الله په دغه وخت کې موږ له څه پکار دی سبق او په سبق کامیابی وو په سبق باندې به د ناکامۍ نه بچ کیږو نبی کریم صلی الله علیه وسلم وفرمایل دا د الله جل شانو کتاب دی الله جل شانو کتاب زتا اوس ته پریدما دې کې د مخکینی خلکو واقعات دي د عبرت لپاره او په دې کې د را روانې زمانې پیشګویانې دي انسان ته مخکې ته انسان ته شاته مثال پروت وي مثال او نمونه او مخکې ته انسان د هر څیز نه خبري دی په غلطه تللی شي نشي تللی نو شاته مثال لته پیش کو
نمونه ده او خدا او مخه تیر ته طریقه او خدا دا چا او خدا قران مجید نبی علیہ الصلات والسلام فرمایل دا الله جل شانو کتاب ستا او زموار ده خو کتاب څنګه ستا او زموار ده کتاب پدی زموار ده چې کله مسله راشي د پیسو ابیا جمعه ترامنډ کې قران دبی ما دا قران وای ما دا قران وای د جکله پیدا وی چې دا زم ما دا قران وای زم والي سبب بس وای تا دی وای کنه دا قران دی وای تا وای ځان د خیری نه کوي ما دا قران وای دا ځان د خیری کوي ځان تب قران مجید سره د دې د پاره پاتې شنو پدې خو کامیابی نه ملاوي پدې خو د ناکامۍ نه انسان نه بچ کیږي او قران مجید د دې د پاره پاتې شو خو کم شو خیر ته خو مخکې به خلک بوتل راځي ختمو کې زمون کرا سو کې ختمو کې زمون کرا چې قران مجید څه شي نو ټیک دا خو د برکت ذریعہ او سبب دی کې څه شک نشته موږ د دې انکار نه کوو او مقصد قرآنی او مقصد انساني چې کوم واغ تا شاته ورزو تباہ برباد دی زیات زور دی په تعویز ورکو او په ساخ باندې دی ورکو دا خو د قران مجید مقصد نه په دې تعویز او په دې ساختونو باندې خو کامیابی نه ملاوي ټوله ورځ دې ته پاتې شوې چې وظیفې کوي بس قسم دی که اوس مې نن تپوسو کو کنه ټول به وایي چې موږ وظیفې کوو ما سره دا وظیفه ده ما سره دا وظیفه ده ستاسو خپل یو روټین دی هغه وظیفې کوئ تاسو ما ته پته ده د زرو وظیفو په ځای باندې کو د قرآن مجید یو آیت مبارکه تاسو صحیح زده کو دا به م په کار راشي د وظیفې برکت ته انکار نه کوم بار بار راته وایم ګورې انکار نه کوم خو دا راته وایمه چې دا مقصد نه دی وظیفې څه نه دي مقصد نه دی وظیفې او دعاګانې الله جل شانو د انسان د اسانې دپاره رالیږي انسان به 99.9% محنت وکړي او د هغې اسباب به اختیار کړي دومره پرسنټ او بیا به چېرته معمولي شان یو پرسنټ نیم څه اختیار کړي دعا او وظیفه به اختیار کړي بیا به خدای ته پکې خیر او برکت واچي او دغه الله قرآن کې ذکر کوي فإذا عزمت کله چې تا تمام اسباب هغه ځان ته برابر کړو تمام محنتونه دې سر ته ورسېده نو فتوکل علی الله د هغې نه پس بیا څه کوه په الله جل شانو باندې توکل کوه دا الټه چلیږي اول توکل کې د هغې نه پس په اسبابو سره ګور اول دواګانې کې اول ساختونه کې اول تعویزونه کې د هغې نه پس کارونه کوي داسې احمق ترین قوم په مخ ځمکه چېرته ما نه دی لیدلې چې هغه الټه چلیږي همیشه نه کامیابي په سمو تلو کې ده په الټه تلو کې نه ده که په الټه تلو کې په الټه تلو کې انسان ته صرف ناکامي ملاوي څه ملاوي ناکامي د دې وظیفو نه او د دې تعویزونو نه او د دې ساختونو او د دې زو نقلار شي د خدای مسلمانانو بیا درته ویمه چې د وظیفو منکر نه یمه د تعویزونو منکر نه یمه د ساختونو منکر نه یمه د دې سنت نه انکار نه کومه د یو خپل حیثیت ته خو تاسو حیثیت نه دی پیژندلې د دې امت ته ټول نه غټه مسله څه ده دا امت ولې ورځ ته ورځ ناکامه کیږي د دې وجه ده قرآن مجید هغې نه دی زده کړی دین یې نه دی زده کړی د پیغمبر طریقې نه دي زده کړي او ته خو به وایي چې ولې نه دي زده کړي زده کړي دي خو په هغه ځای نه دي زده کړي کوم ځای کې چې دا پکاو یاد ساتئ ته قرآن مجید هغه چې انسان ته خونه ښیي داسې خونه نه ښیي چې بس بې ډنګه سیز دی او ورزه پی دین دی او بس چې څه دی پکې وکړه کوه نه داسې نه ده دین اسلام د هر یو سیز دپاره مرتبې او درجې مقرر کړي اولنۍ درجه د انسان د عقیدې ده د ټول نه اهم ترین سیز هغه لا اله الا الله محمد رسول الله هغه ده انسان عقیده ده چې لا اله الا الله زما ټول اعتماد په چا باندې دی په الله جل شانو محمد رسول الله ځکه خپل ژوند تیروم د چا د قانون مطابق به جوړوم د محمد رسول الله د قانون مطابق چې کوم له الله ورکړي اوس هغه قانون ته راځو دویم سټیپ الو هغه دویم سټیپ کې الله جل شانو موږ ته سوې د دویم سټیپ خبره کوي چې تاسو فرایض د هغې خیال وساتئ اول عقیده ده بیا کم سٹیپ ده فرائض بیا دریم سٹیپ ده واجبات تقریبا یو سیز ده فرائض واجبات بیا سلورم سٹیپ سے شیده اگر سنت تی بیا پنزم سٹیپ سے شیده اگر مستحبات تی پا دی دا سی سٹیپ وائز چیتا چلے گی پا دین اسلام کے علا بات کامیابی دسی بنک دسی نشی کامیابی ده چی سنت او گیرہ خودی دا بڑی عمر پریخ دا او نه دی د ایمان پته لګی نه د عقیدې پته لګی د خلکو حقونه وې د خلکو بخیټه کې پنځ دینه نباسي د خلکو پولی مې د خلکو سپردارم مې فرایز د پرې خو د سنت له دومره زور ورکو دومره زور دی ور بیا وې د ګیری خلاف څه خلاف کې د ګیری خلاف کې نو سټپ وایز از د کې دین اسلام چې اولنې اهم خبرې بنیادی خبرې هغه کمی دي
اول ستا عقیده چې ستا په الله جل شانو اعتماد څومره دی ستا په محمد رسول الله او د هغه پر راوړلی شوي قانون باندې څومره اعتماد دی ستا د هغې نه پس دا زور لګوه چې زه به فرض لمونځ کوم نو څه کوم فرض لمونځ کوم او د هغې فرضیاتو کې دا واچوه چې د خور حیسه به ورکوم هغې فرضیاتو کې واچوه چې پردی حق په نوامه نو حرام به هم کوي او په سنتو به عمل هم کوي اچھا یو عجیبه یو میسج یو څیز رالیږلی و ناشنا شانتې سټیټمنټ شانتې و عجیبه وی وی ما باندې وای چا ظلم وکړو په بازار کې ما باندې وای چا ظلم وکړو په بازار کې وای زه جومات ته رالم چې الله ته به د دې خلکو شکایت وکړم چې هغه مې ولید هغه په مخ کې سب کې ناست هغه ظالمان په کم سب کې ناست او په مخ کې سب کې ناست وای څنګه شکایت وکړم د داسې خلکو دا عجیبه چلونه دي چې د دین ترجیحات اسلامي انسانانو نه پیژندلي چې په کم زه به خپل قدم څنګه عالم زه به اول پس عمل کوم بیا به پس عمل کوم بیا به پس عمل کوم بیا به پس عمل کوم چې دا سو پورې مسلمان نه پیژندلي ګوره مسلمان کامیابی دی نشي نو سوی الله جل نبی کریم صلی الله علیه وسلم سو فرمایل چې صحابي تبوز کو یا رسول الله کو دونه فتنی او دونه فسادات او دونه مسلې ماته جوړ شي یا رسول الله سب کوم الله نبی علیہ السلام تو فرمایل قران مجید ست کنه قران مجید چې ستامه خل راغ ستا به چا سره به اختلاف نه جوړي زمونه جوړي مسلمانې کې دن نه اختلاف یو دم بهر اختلاف به کافر سره خامخا جوړي ځکه کافر سوې او زمون ګلټه چلی ګم دا ګلټه چلی کنه دا سینه دا په دین اسلام کې دن نه بستا د چا سره اختلاف نه پاتې کیږي کته قران مجید زب ستا به یو مسلک نه ستا به یو مکتب نه تبه د خپل مکتب او د خپل پارټي او د خپل مسلک د لاسه بل تبد نه ګوري ټول خبره به ختم شي په هغه وخت کې قرآن د انسانانو سمج تراغه چې داسې شي د قرآن دغه نبی علیه الصلاۃ والسلام فرمایل د دې فتنو د دې فسادونو نه وسنګ بچ کیږي د قرآن مجید په ذریعہ باندې ځکه دا مخ کې تاسو ته نمونه پیش کړي او د را روانې زمانې تاسو له پیشګویان یې درکړي دلته الله جل شانو سوی ان هذا القرآن بشکا که تاسو کامیابی غواړئ او مخکې چې کومه کامیابي تیره شوه او د کومې ناکامۍ نه ځان بچ کوئ هغه ناکامي چې کومه مخکې تاسو ته ما په مثال کې پیش کړه الله جل شانو فرمایي د بني اسرائیل نو د هغې دپاره ذریعه څه شی ده ان هذا القرآن هغه دا قرآن مجید دی بېشکه یهدي للتی هی اقوم دا هغه منهج ښیي دا هغه طرق ښیي دا هغه کیفیتونه ښیي انسان ته چې د هغې په ذریعه باندې انسان هغه بچ کړي هی اقوم چې هغه ټول نه سمې لارې دي بس بیا سوی ویبشر المؤمنین الذین یعملون الصالحات ان لهم اجرا کبیرا او دا قرآن مجید دی چې دا ضامن دی د کامیابی او د دنیا هم نه تذکره د دنیا وشوه ان هذا القرآن یهدی للتی هی اقوم وروسته پسې ویبشر المؤمنین الذین یعملون الصالحات ان لهم اجرا کبیرا اوس هغه انسانان چې هغوی قرآن مجید د خپل ژوند هغه قانون وګرځو ان هذا القرآن یهدی للتی هی اقوم کې دا خبره وشوه د خپل ژوند قانون یو ګرځو نو په قانون کې بډومبې کار سکے په الله به اعتماد کوي د دین پس چې دغه اعتماد کم مقتضیات کې او دغه ست مطالبه کوي زمونږ بیا په هغه باندې عمل کوي هغه څه شی دی هغه اعمال صالحه دي نو انسان اعتماد کوي په الله باندې چې هغه ته ایمان وایي او بیا خپل اعمال صالحه کوي نو الله جل شانو فرمایي داسې خلکو ته قرآن مجید د کامیابۍ سور کوي د هغې ذمواري ورکوي نو ویبشر المؤمنین دا قرآن مجید دا زیر ورکی مومنانو دا یعنی اعتماد کون کتا ویبشر المؤمنین الذین یعملون الصالحات اغا اعتماد والی یعملون الصالحات چنے کارون کئی ان لهم اجرا کبیرا چنے دید پار لوی اجر دے و ان الذین لا یؤمنون بالآخرہ او کم خلق چی اعتماد پا آخرت پاندینا کئی آتدنا لهم عذابا علیما دید پار ہمونگا دردناک عذاب تیار کرے کم عذاب دردناک عذاب خبر لاړه په بل طرف باندې الہاد له جوړ شوه ملحدان له جوړ شوه الله جل شانو قران مجید کې فرمایي چې وان الذين لا يؤمنون بالاخره اعتدنا لهم عذابا اليما کم خلق چې په اخرت ایمان نه لري دا به هميشه په جهنم کې اوسه کې به جهنم اله کو خوشي چلے کړي دي او صرف دا وی چې اخرت نه منم کنه د دې یوې مسلې د وجنه انسان راشوت کو ټول مری جهنم ته ورځو الہاد اعتراض کوي ملحدان اعتراض کوي د یوې مسلې د وجې نه هغه جهنم ته گزار دا غټ ظلم دا څنګه خدای دې اعتراض یو اعتراض یو مسله ځان سره یاد وساته تاسو ته موي چې قران مجید الله جل شانو قانون دی یا قران چې څه زموږ نه غواړي هغه د الله جل شانو قوانین دي پاغي باندې عمل غواړي
یو انسان چې په یو ملک کې او په یو معاشره کې اوسېږي پرس که دا ملک دی مونږ پکې اوسېږو دغلته سیګنل لایټس لګېدلي که نه سیګنل یې چې ورته وایي څه ورته وایي بل څه ورته وایي هغه چې مونږ ته سور لایټ ولګي چې ودرېږه شین لایټ ولګي چې ځه په مخه دی ښه داسې وي که نه مونږ د دې پابند یو په خپل قانون کې دویم مونږ پابند یو چې یو انسان به بل انسان نه قتل کوي په هر ملک کې وګورئ که دې قتل کړو تاله به د قتل سزا درکړي که دلته اشاره د هغې نه واوړی دي داسې په سور لایټ کې نو به ستا به پرچه کوي که نه داسې نه ده داسې ده که تا بغاوت وکړو د پالیسۍ خلاف ته ملک راپاسېږي ته به قتل کېږي یا به همیشه جیل ته غورځېږي که نه داسې نه ده یاد ساتئ څومره چې پابندی په یو معاشره کې راځي څومره چې پابندی په معاشره کې راځي نو د دې سره معاشره ښه کېږي خرابېږي نه که اوس مونږ ته یې چې بس چې څه کوئ کوئ نو په دې روډ باندې به خلک ګاډي به خلکو چلولو د یو بل د پاسه به خطه که نه به خط او بیا پښتانه خو بل شان چل او بل چل صحیح ده مکمل ازادي ملاو شو چا څه وکړه بس هېڅ تپوس تې نشته حساب نشته حساب نشته نو یو انسان له چې معمولي غصه ورتله بل بیا قتل کوو که نه چا به دې تپوس نه شو کولی که داسې نه ده هر انسان به د بل نقله هم کوله نو آیا د دې سره معاشره ښه کېده که خرابېده خو پابندي ولګوله اوس هلکه دا غټ ظلم دی چې یو انسان د بل نه ډز ویستو په یو منټ کې او ته بیا ټول عمر په قید خانه کې ساتي په جیل کې ساتي ده څه ګناه ده خو یو منټ ګناه کړې ده مونږ ورته وایي ګناه ګناه بوله که نه پوهېږي په دې باندې کم انسان چې د آخرت نه انکار کوي ګویا د هغې تمامو حسابونو کتابونو نه دی انکار کوي کوم چې الله جل شانو د ده سره مخکې نه دا عهد کړی دی چې ګورو مخکې نه یې ورته ویلي چې دی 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 سیس بزی صاحب کوم ولي ته زما معاشره خراب یې زما دنیا خراب یې نو دی چونکې د هغې لا محدود آخرت نه انکار کوي د هغې په دنیا د الله لا محدوده سزا دله ورکوي په آخرت څه وله ورکوي او که داسې نه وه خو معاشره به تباه شوې وه الحاد فضول کوشچن یې کوي په دې به چېرته بیا کلاس والو ان شاء الله خو سدی الله جل شانو فرمی و ان الذين لا يؤمنون بالاخره هغه خلک چې په اخرت باندې ایمان نه اعتدنا لهم عذابا الیما دې لپاره ما دردناک عذاب تیار کړی کم عذاب دردناک عذاب مې تیار کړی ګوره چې تا ته ښکلی قانون د تجارت پیش څه ښکلی قانون د تجارت پیش او ته په هغې باندې عمل کوې د دې به څه اثر او آؤټ پټ او څه نتیجه بیا ښه روځي که نه او ستا د تجارت لار غلطه ده پرس کا ګډه وډه ده نو آیا د دې غلط اثر به روځي که نه به روځي نو قرآن مجید دا خو یو پرفیکټ قانون دی نو دې چې کم اثر روزي هغه به هم صحیح هغه به پرفیکټ وي مکمل به وي زبردست به وي د کامیابۍ به وي الله جل شانو فرمایل چې د قرآن د قانون مطابق زندگی په دې کې مکمل کامیابی ده او د هغې خلاف خپل ژوند تېرول په دې کې څه ده ناکامي ده او دا دا یو دا د کامن سنس خبره ده په دې کې داسې څه مسئله نه چې انسان په سمه لار ځي او سم کارونه کوي خو بس دی کامیابي ښه اثر د هغې روځي ښه نتیجې روځي ښه آؤټ پټې روځي او که دی غلط کارونه کوي او په غلط قانون باندې عمل کوي ناکامه کېږي او دا د هر ملک پالیسي هم داسې ده هم انفرادي زندگی د انسانانو هم اجتماعي زندگی د انسانانو ته قرآن مجید ته ګوته څله نیسي ویدعو الانسان بالشر دعاءه بالخير وكان الانسان عجولا لا الله جل شانو یو بل دفعه د دخل مقدر کوي بل الله جل شانو یو ذهني اعتراض د انسانانو په ذهن کې اوړي راوړي چې ته قرآن مجید دا د کامیابۍ لار ده انسانان په کامیابۍ کې او چې دا قرآن مجید چا په خپل ژوند کې راوستو دین ناکامه کیږي داسې ده چا اعتراض وکړو ذهن کې سوال لاغې چې یاره مونږ خو قرآن مجید کې خپله زندگی دا هم قرآن له ورکړي بیا هم کامیاب نه شو یو قوم دویم قوم قرآن مجید مونږ نه منو به مونږ خو د الله عذاب رانغې چې چلو کم دی عذاب کم دی اول نظر ابن حارث په سوره انفال کې اللهم ان كان هذا هو الحق من عندك فامطر علينا حجاره من السماء ائتنا بعذاب اليم نظر ابن حارث کافر وي وي خدای کړه قران نه محمد رسول الله دا کتاب دستا د طرفه حق وي په موږ باندې کاڼي راووره او په موږ باندې سخت عذاب را باندې راووي الله جل شانو فرمایي دا بیوقوفه نه ده د ته پته نشته چې الله جل شانو چې یو کار کوي د هغې دپاره ټایم مقرر د ټایم نه مخکې الله وایي چې ټایم را شو بشي کنه نو دغه شان چې څنګه د دې ناکامۍ او د عذاب ټایمونه دي دغه شان د انسان د کامیابۍ ټایمونه دي الله بې ډنګه کارونه نه کوي بې وخته کارونه نه کوي الله زما ستا په شانتې نه ده پښتنو په شان ټایم ټیبل یې نه هېڅ پته نه دي چې په کومه لاړو په کومه کم خادې ورغې په کومو دیګونو ورغې داسې نه دی د الله جل شانو کارونه داسې نه دي دا به ورپسې آیت کې سبب وو انشاءالله.